السلام علیکم ملګرو. نن د عمران خان اسلام آباد های کورټ کې پیشي و. نن سهار تقریبا 6 بجې عمران خان د زمان پارک نه اسلام آباد های کورټ ل روان شو. های کورټ کې هغه سره میډیا سره گفتگو شوې ده، میډیا صحافیانو سره د هغه سره خبرې شوې دي. هغه ټولې خبرې به د ویډیو کې تاسو سره شریکېږي. بل عمران خان چې کوم د اسلام آباد های کورټ نه یو ریکویسټ کړی دی چې په ما مخکې هم قاتلانه حمله شوې ده او زما ځان له خطر ده، ما له خطر ده، په ما هر ټایم حمله کېدی شي. نو زما چې څومره هم کیسز دي چېرته محفوظ عدالت له دا کیسز زما الته شفټ کوي، زما سنوي زما کیسز دي الته شفټ کړل شي. عمران خان چې صحافیانو سره کمرې عدالت کومه گفتگو شوې د پاغه باندې راځو چې عمران خان صحافیانو له دوی چې موجوده چې کوم آرمي چیف ته یا زما کوم اپوزیشن دي، کوم زما اپوزیشن اپوننت سیاستدان دي، ای دا یریږي ای وای کچر عمران خان دوباره اقتدار تراغو نو خپل ریونج اخلي، خپل بدله به اخلي. چونکه آرمي چیف سره هم کې د شي دا یروي کچر عمران خان اقتدار لاغو نو کې د شي ما سیک کی او څومره هم اپوننت سیاستدان دي، څومره هم زما اپوزیشن دي، نو سره هم دا یره د کچر عمران خان مطلب دوباره اقتدار تراغو نو په ما باندې کیس جوړ کړي. یو خبره ز کلیر کوم کچر زه دوباره وزیر اعظم شوم او اقتدار تراغم نو زما چې سره هیڅ قسم پرسنل زیاتیت نشته په ما باندې چې څومره هم ظلمونه شوي دي زه به هغه ټول معاف کوم. زمون خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم هم هر څه معاف کړو نو زه به هم معاف کوم. زه به چانه هیڅ قسم بدله نه اخلم او قانونا کچا کرپشن کړي یا څه کړي وي زه به د هغې خلاف خامخا راوچتېږم او په ما باندې چې پرسنلي کم زیاتیات شوي دي هغه ما ټولو ته معاف کړي دي. بل د بجټ 2023 دا کم بجټ چې اوس پیش شو دې حوالې سره عمران خان دا وی چې دا بجټ دی پیش کړی دی نو دا مخکې دا بجټ مخکې به څوک چلایي که چېرې دی حکومت نه لرې شو دا دی چې کم بجټ پیش کړی دی په دې کې څومره هم قرضونه دي، قرضونه چې وایي کم سود دی هغه د بجټ نه زیات دی. اوس دی چې دا کم بجټ وایي پیش کړی دی سره خپله هم حل نشته د ملک. اوس مونږ سره یو حل صرف دا دی چې مونږ به د ملک آمدني زیاتو، زمونږ چې کم پروډکشن دی، زمونږ چې کم د ملک انکم دی مونږ به اوس په هغې باندې د هغې د زیاتولو کوشش وکړو. صرف مونږ سره دا یو حل پاتې دی. بل عمران خان ووی دی انډسټري تباه که په ملک کې ډالر نشته، په ملک کې د ډالرو شارټیج دی. بل چې کم طاقتونه په حکومت کې دي، کم پالیټیشن په حکومت کې نو نه زه وایي دا تپوس کوم چې تاسو زه د سیاست نه لرې کم، تاسو زه د حکومت نه لرې کم نو ادې دا حل چې تاسو به اوس ملک دې حالتو له راولئ چې تاسو اوس ملک خپله هم نشئ چلولی، د ملک مو څه حال کو جي. بل عمران خان د خپلې خور کیس حوالې سره دا ووایي چې زما په خور باندې د چې عرب کیس جوړ کړی دی، چې عرب د ځمکې کیس جوړ کړی دی. وایي زه تاسو ټولو صحافیانو ته وایم چې لاړ شئ خپله د هغه ځمکې تخمینه راوباسئ، د هغه ځمکې قیمت په خپله راوباسئ چې آیا دا د چې عربو ځمکه ده که نه چې دی د ما په خور باندې د چې عربو کیس جوړ کړی دی. زه چې په حکومت کې ما چا سره هم دوکه نه ده کړې بلکې ما سره وایي دوکه شوې ده، ما سره خلکو بیک ټو بیک زما په شا باندې ما سره خلکو دوکې کړي دي. خو زه اوس هم مقابلې له تیار یم، زه د خلکو سره مقابله کوم. زما کارکنان چې کوم دي هغوی پارټۍ پرېښه، بلې پارټۍ کې شامل شو، د جهانګیر ترین پارټۍ کې شامل شو، زما کارکنان گرفتار شو، زما د کارکنانو په کور باندې حملې وشوې، چاپې پیو شوې، په هغې باندې اوس هم چاپې لګي. زما په ښځې باندې وایي مقدمه ده، زما په خور باندې مقدمه ده، زما په خورۍ باندې مقدمه، زما په ټول خاندان باندې مقدمه. خو زه بیا هم ملک نه پرېږدم او زه به د دغې مقدمو مقابله کوم چونکې چې زه صفا یم. دا د عمران خان د خولې خبره ده. بل طرف له عمران خان دا ویلي دي که چېرې مذاکرات زه کوم نو زه به صرف و صرف آرمي سره مذاکرات کوم. زه شهباز شریف یا نواز شریف سره هیڅ قسم مذاکراتو ته نیم تیار. زه صرف و صرف د ملک مفادو دپاره آرمي چیف سره د آرمي چیف سره مذاکراتو ته تیار یم. بل د عمران خان نن اسلام آباد های کورټ کې چې څومره هم کیسز کې پیشي وه هغې کې والله ضمانت میلاو شو جي، تاریخونه نور هم ایکسټینډ شو، مخکې تاریخونو له دغه کیسز مخکې تاریخونو له شفټ کړی شو، مطلب ضمانتونه والله ډېر ټولو کیسونو کې میلاو شو. تر اوسه پورې دا اپډیټ شو عمران خان چې کومو صحافیانو سره کمې خبرې کړې وې، کم ټاپک یې ډسکس کړی په کومو خبرو باندې خبرې شوې هغې کې مین پوینټس ما راوچت کړه. دې ویډیو کې مې تاسو سره شریک کړو. د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو مخکې ملګرو سره شریکه کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. والسلام.